سره نوم پاغه کی زو د نېشنل پارټای سره و موجود زکات چیرمن ما زو د پښتوني سپ سټوډنټ سټوډنټ لپ نه زو د پښتوني سپ سره و ما داغه کار کوم ما ورکر و ما او د باچا خان لکه ما بزاند باچا خان وسی صاحب ولند دا خبر ده یره جزما په سر کې اوس هم لکه د نېشنل پارټای د حقیانو غداغونه اوس هم پراته دي کله چې امیر حیدر خان وتی وزیر اعلی و دې راتلو ما دونه وهل خوړلی خو خبره دې سیدا چې د حق ته پاره جنگ کوم نو جنگي ګم به تر هغه چې کله می یو په وجود کې یو رګي او پاغي کې ان لرپ و یو زما سا ژوندې زما نظر کار کوي زبر د خوري د پاره قرباني ورکوم چې لکه پیله د الیکشن مخ کې د 2018 نه د پیسې ملک ته واپس راستول پکار دي چې ملک ته کله پیسې واپس راغله 300 ارب ډالر 300 ارب ډالر 300 ارب ډالر چې شوي کنه دا پاکستانه ډېر تقریبا سپه ملیونونو نه په ایباو زتا هغه چې څنګه راځي کنه نو زما په ژوندګۍ کې زما تقریبا 31 وا سال زما عمر روان دی او 30 می په دنیا کې تیر کړل بلکې په پاکستان کې او په اهم صبح کې ولا تیر کړل چې صرف دا درته ومم جی چې جمهوریت صرف په پاکستان کې په صوبه خیبر پختونخوا کې ختم شو نواب شریف چې کومه پارټي غستوا یو منټ جی نواب صاحب چې کومه پارټي غستوا نواب شریف سیدا د ډیر لګ وخت نه راغي د ډیر لګ وخت نه او اگر هغه دونه د پاکستان پرزیدنت جوړ شو او په ملک په ایزاره په کرسی کې نه استه یو پیرانه تین بار یاره پیلی بار چھوڑو دوسری بار چھوڑو نو تیسری بار کیا کیا کنا پاکستان میں مناصر دا کم چستا ناظم دی کم چستا دلاری ممبر دی کم چستا چرمین دی کم چستا ادارہ دا کم بالکل تاسو دی زما تاسو نه د عوام په سایډ باندې کوشن دی چې ناظمینو او کوسترانو د تانه د عوام لپاره سو کول سیمپل اصلي خبر دا ده جی لکه کو تاسو وګورئ کنه نو زما سره تهانه جدید ټو تانه جدید 3 تانه خاص تانه جدید تانه خاص 3 کنه باندې جات تانه خاص 3 سره راغې نو زه تاسو ته دا خبره کوم جی چې په دې باندې مونږ هم د پی ټی آی د طرفه هم خو پوره لکه ناظم د پی ټی آی دی نائب ناظم د پی ټی آی دی چیرمن د جماعت اسلامي دی صحیح شو دلته چې کم ګورنمنت دی لوکل ګورنمنت په حساب درته یم نو مونږ به دې وړو خبر لزکن راځو مسلو لکنه کو اغه لار ده کو اغه ستند ده کو ا میټر دی کو اغه ګیس ته اشد ای ټو زیډ چې د انسان کم ضرورت دی اغه دی ورکل زه تاسو ته خبر کوم دی نه ورکل دی سو ورکل اوسم خپایو اصلي خبر ده دا ای ټو زیډ ته انسان دا کم دغه چي دی ضرورت دا به هله پوره شي چکله اداره سیټ شو اداره د کمزې سره سیټ کیږي چکله د ملک پریزیدنت او لیډر مضبوط پریزیدنت مطلب لیډر شو پریزیدنت چې دی دا لیډر شو بالکل یو کمان شو د ارمی کمان چې کم دی قمر جاوید باجوا سي کنه ته هغه جرأت هغه ته مونږ اعزاز سلام ورته کوو